مالا قلم پلاس کی راکا مالا قلم پلاس کی راکا زپ تقدیر دراروان نسل لکما سلام وخت مو بخیر قدرمنو ز سیام خان یو وار بیا د تیر په سیر ستاسو په درانه چوپل کې حاضرې ما یو وار بیا په پیښور زما تر څنګه ولاړه فیغله چې ډیر جګ غږ دی یو خاص غږ دی زه فکر کوم چې د ټول پښتون وطن او د پښتنو افغانانو دپاره یو ویاړ دی تیرو خپرونو کې هم ما تاسو سره معرفي کړې وه څوک چې په پیښور کې د دغه بې وزله بې کسه ماشومانو ته د فینټنګ د لارې دغه کار یا زیار ورښایي دې پیسو میډم راسره بیا له خمرغه په خپرونه کې میلمنه ده خالی پښتو ما ژوندې پښتو میډم نړۍ مننه کوم چې وخت مو راکړ السلام علیکم ډیره زیاته مهرباني چې تاسو یو ځل بیا راغی او موږ تاسو ډیر سپیشل قدر کوو او تاسو د پښتو سپیشل ډیر فین یو تاسو د ایکس فین ډیره ډیره مننه کوم ما ته بیا یو ټپره یاد کړل او چې پښتانه په غورجن نه وي که پښتانه په غورجن نه وي په یو اواز تر درشل در رسیدم بار بار ویام چې زمونږ په تاسو باندې ویاړ کوو بای دوی کو مېم درته وای تیر خبرونه کې ما تاسو ته ویلی خال می پښتلې او چې په پښتانه ټولنه کې زه بار بار دا خبره کوم په دې باندې زور زه کور کوم چې ډېر پیغلې وسم زمونږ د ټولنه د جمود ښکار د څوک وسم خزي د ابجیکټ په نظر باندې اوس څه فکر کوي دغه بریا یا چې اوس تاسو فیملی تاسو ګوري نو دا غوې احساسات سری یا ستاسو سری ډېره زیاته ګرانه ده لکه دا دونه حد پورې را رسېدل لکه دومره آسان کار نه دی خو زه دا وایم چې که لږ یو سوچ او فکر مونږ وکړو که نه نو لکه که تاسو په یو ماشومې کې یو جذبه ګورئ یو ولوله ګورئ چې څه کول غواړي او د هغې هغه ډایرکشن سیده وي دا نه چې لکه خدای مکړه ډایرکشن یې غلط وي چېرته څه فلم له یا انډسټری له سوچ کوي یا هم څه غلط هغه نه دی خو زموږ په پښتنو کې چونکې ډېر زیات ریسټرکشنز دي نو دا هغه حق له زه وایم چې کله ما د دې شي لپاره سټینډ اخیستو نو ډېرې زیاتې مسایل وي ډېر مصایب وو لکه ټولو کې پهله خو مروریان ماشاءالله مکمل پښتانه دي نو هغې ویل ملګري به هم څه وي او دا فیملي او داسې او میاګان نو دا غي لکه دا چې خپل قرباني به هم ډیر زیاتې ورکې خپل ماحول اطراف ډیر زیات زه هر څه خیال ساتم چې داسې څه وړه خبره مونږ شي چې هغه هر څه مونږ ته الټه نه شي خو زه دا وایم چې که تاسو داسې څه ګورئ چې د ماشومې ډایرکشن صحیح وي څه کول غواړي نو دومره حده پورې لکه یو سختی هغې له مه جوړوئ بجای دا چې هغه هر څه وله سختوي نو هغې له اسانه کوي چې هغه قدم زیات په تیزی واخلي زه هغه ډېرې روایتي خبرې نه کوم د هغې وجه دا ده چې تاسو پیژندلې نو میاستې بی بی سي او داسې وایس اپ امریکا او مختلفو غټو ادارو بهرنیو تاسو کور کړي استئ او تاسو پیژنګلو د چا نه پټه نه ده وومن امپاورمنټ که موږ وګورو دا خلک په مختلفو طریقو باندې ډیپینډ کوي که نه څوک یو خوا وړي څوک یې بل خوا وړي زه فکر کوم چې خپل چې هنر یې کومه یا د خپل احساسات یې هغه دنیا ته ښودلي ستاسو په فکر باندې تاسو رالئ سوشل میډیا باندې کار کوئ دنیا مو پیژني دغه بریا مو لاسته راوړله تاسو څنګه ډیفاین کوئ که تاره ته ووایئ خبره دار چې هر څه ډیپینډ کوي چې تاسو لکه کوئ څه که تاسو لکه یو مثبت شی وي او معاشرې دپاره یو داسې کار کوئ چې هغه لکه د نورو خلکو دپاره یو مشلره شي نو زه دا وایم چې لکه شروع کې چې مونږ څنګه آغاز وکړو ټولو کې پهله خو زه ټولو خلکو منې کوم چې ته خو پېښور کې اډواټ کوم ځکه چې دلته غوړو دا چلی نه دا خو ته سه ماډرن ښار کې سټارټ کړه چېرته اسلام آباد لاهور ته لاړه شه ما ورته زه به همدې پېښور نه شروع کوم او زما به بس په شروع کې یو جذبه وه چې زه د پېښور او دېکه چې کومې پښتنې ماشومانې دي افغانې ماشومانې دي دلته د ماشومانو دپاره جینکو دپاره څه کول غواړم ځکه چې ما دلته د هر څه نه زه خپله تېره شوې یم د دې حالاتو نه ما ډېر جدجهد کړی او زه ترېنه وتیم نو ما به وایم چې زه د دې ماشومانو دپاره داسې یو اداره داسې یو سیسټم جوړ کړم چې دوی که تعلیم یافته نه وي نو د سکلس په ذریعه باندې زه دوی له زندګي بدله کړم نو زه وایم چې او د الله تعالی شکر دی لکه چې دنیا زه منې کړم خو زما یو مضبوط اراده وه او نن د الله تعالی شکر دی چې تاسو زما په خیال په دویم درېیم ځل دلته موږ سره ولاړ یئ نو زه به دا وایم چې تاسو کله یو کار خلکو ته ښکاره کوي او یو مشن ستاسو مخې ته راشي نو بیا په کې هر سړی ستاسو ملګری شي خو د دې دپاره ستاسو ثابتې قدمي ډېره زیاته ضروري ده اخرې پوښتنه درنه لرم زما محترم کیمرمن صاحب وچې لکه تادي وکړه داسې ده چې ستاسو د هرې خبرې سره ما ته تړلی یو شعر را یادېږي ستاسو د ننګ د غیرت د مېړانې خیبر پرېدی وایي چې دې مقام ته چې خیبر را رسېدلی ډېر لوېدلی غورځېدلی ډېر ډېر داسې ده چې موږ ته باندې ویاړ کوم یم اخرې پوښتنه درنه دا ده چې افغانان یې څومره ماشومان یم د تاسو سره زه پوهېږم چې تاسو او جی نو پاتې کېږم دلته ما سره ماشومان افغانیان تقریبا چې د 40 نبره شوې نو دې کې ډېرې داسې دي چې غره 18 کالو نبره دي او هغې سره مونږ د بیوټیشن او د ټیلرنګ کورس سټارټ کړی او دا کلاسز زموږ دویمه درېیمه میاشت ریسنټلی شروع شوي خو دا د سپیشل د هغې دپاره لکه زموږ تاسو په توسط هم که څوک ګوري او زموږ داسې افغاني خویندې وي چې عمر یې 18 کالو نه 33 کالو
تر منځه دی نو موږ سره ستاسو په ذریعه هم رابطه کولی شي او د هغوی د کورس چې کوم دی څلور میاشتې دې کې د بیوټیشن کورس دی او دې کې فیشن ډیزاینینګ ټیلرینګ کورس دی دا بالکل فری آف کاسټ دی او کله چې دې کورس برابر کی سرټیفیکیټ والی نو دې په خپل کور نه د کار شروعات کولی شي. تھینک یو ډیره مهرباني. ډیره مهرباني.